راغله کنه دا من سبا راوت دا زوندو پیکو دې ته زوندي وای باز ملګری د دې پیکو دا ونه شیکولې کنه دا جوړې دي په لاس باندې یا مطلب تیار هم لګي کنه دا لګي دي ماشینانو سره ساده عام ماشینانو سره کټور پیکو په ساده کې اناز مختلف شروع کېږي اوس دا مو شروع کاو دا زوندو والا پیکو وتاي کټور پیکو کې شروع کوم دا مو شروع کاو دا سې استاد دا وګورئ دا کټور پیکو دا زونده اولا جیرو نزدی کلی اخوان دیکھے لست آنے لگی پینزا یو سیٹا لگی پینزا بل سیٹا ہے دیکھ پل دا سی نشان نبو کے پل یون ناب سرن سادہ کے ہر سنگ مختلف شیپ کے لگے دلیش دا پنځه پنځه راځي او تا دا بالکل یو یو سایډ تا پنځ پنځ باندې لګي او هر پیزو کې لګي درې ځان څه څنګه کوي صرف په بار کې دا راځي کډور کې ډیر مزه کار راځي او بقایا ساده کوم لګي بل شان مختلف ډیزاین کوم لګي درې دا یو څه تا وکامل شو دا وګوره دا شان په کومل پتا نو دا اوس وګوره دا زنده والا پیټو نو ویډیو غواړم لپاره دا چینل سبسکرایب کړئ نو له تاسو سره شروع کوم